السلام عليكم. ريو سلبيا تاستدا ابل سكول يوتيوب چینل ده طرف مخاطبين امید لرم چې خبرې نن په ام اس وورډ کې مونږه ټیبل فارمیټینګ کمانډ کو ټیبل فارمیټینګ د پر ام اس وورډ کولا حل او دا غوې دا علاوه ډاکومنټس کې ټیبل کریټ کول ضروری دي دا الریډي ما کریټ کړی چې مونږ ټایم لګ بچت شي نن په دې کې د دې فارمیټینګ کو د دې سټایل به چینج کو داغې دپاره مونږه ټیبل سلیکشن زموږ دپاره انتهایي ضروري ده چې څومره ایریا مونږه سلیکټ کوو نو هغه به په هغې باندې به کمانډ اپلای کیږي نو راځئ چې نن سټارټنګ وکړو په دې کې ایک نمبر کمانډ مونږه کوو شیډنګ دا زموږ سره شیډنګ کمانډ دی لاندې پسې بارډر دی شیډنګ زموږ سره دا کار کوي چې دا کالم ما سلیکټ کړی دی زموږ چې یاره د دې کلر ته چینج شي نو درې دې نه مونږه کلر چینج کولی شو چې کوم کلر چې کوم دی نو ستاسو خوښي کم رو سلیکټ کوئ کم کالم سلیکټ کوئ اوس زه په کالم وایز باندې لیکیا یم اوس دا لاسټ رو ما سلیکټ کړه پرس کې دی چې کوم دی نو زه بدل رنگ ورکوم دا وګوره مختلف کلرز په دې باندې اپلای شو نو شیډنګ زموږ سره دا کار کوي دا ټیبل کلرز چینج کوي ټیبل کریټ کول د دې لپاره ضروري ده اوس واپس ټیبل خپل نارمل حالت ته بوزوم د دینه علاوه دیم نمبر کمانډ پدې کې مونږ کو بارډرز بارډرز زموږ سره باټم بارډر ټاپ بارډر لیفټ بارډر رائټ نو بارډر آل بارډر آوټ سایډ ان سایډ مختلف سټایل دي چې کوم یو سټایل تاسو خوښي پدې کې تاسو هغه کلیک کوئ نو اپلای کیږي مطلب بارډرز ختمول دي او واپس بارډر اپلای کول دي که پدې کې وځه پرس کا الریډي بارډرز اپلای دي که نو بارډرز ورته منو تاسو وځ دلته سکرین ته وګورئ پدې کې چې کوم دی نو زموږ سره بارډرز ختم شو دغه رنګې دا واپس د اپلای کوم یو خو انډو کمانډ زموږ سره نارمل دی خو که د دې دنه مونږ اپلای کوو نو واپس په بارډرز ته لاړ شو او د دې دنه مونږ آل بارډرز ورکو نو آرډر آل بارډرز کمانډ چې کوم دی نو هم دا کار کوي چې کمپلیټلی بارډرز ورکوي که پرس که مونږ ان سایډ بارډر ورکړه نو ان سایډ به اپلای کیږي خو د دې کمانډ نه مخکې زه دلته دا یو دوه کمانډ تاسو ته وایم چې د دې دنه مونږ بارډر چې کوم دی نو د هغې فارمیټ چینج کولی شو مطلب د هغې سټایل چینج کول شو ټریپل لاین پکار دی که سنگل لاین پکار دی که ډبل پکار دی یا دا نور مزیدار مزید سټایلونه دي دی کې خبر اس که دا سټایل تاسو پکارې نو خبر اس که زه ورته وایم چې دا صرف ان سایډ ته دا سټایل ورکه ان سایډ بارډر ته دا سټایل ورکه نو ان سایډ ته زموږ سره دا سټایل شو تاسو وسو دا کتی شئ د دې نه علاوه زه اوس وایم چې آوټ سایډ بارډر سټایل زموږ سره بدل شي نو مونږ به ډیزاین ته لاړ شو او د آوټ سایډ سټایل چې کوم دی نو پرس که مونږ بل یو راخلو دا کږې وږې کرښې دي دا راخلو نو د دې دپاره مونږ چې آوټ سایډ دي دا سټایل کې شو نو دا آوټ سایډ شو نو دا زموږ سره فارمیټینګ چینج کول شو واپس انډو اپلای کو چې نارمل حالت ته مې راوستو د دې نه علاوه په دې پسې بل کمانډ چې کوم دی د بارډرز ته کلر ورکول دی د دې نه مونږ بارډرز ته ریډ کلر ما ورکو نو زموږ سره سلیکشن نه دی شوی د دې دنه به مونږ ریډ بارډر ورکو او دلته بولا واپس د دې دنه ورکو چې یاره په آل بارډرز باندې ریډ کلر اپلای کا نو سټایل هم هغه ما چینج نه کو نو دا سټایل او دا سټایل پی اپلای شو چې کوم سټایل دلته سلیکټ کړو نو هغه به اپلای کیږي بل کمانډ ډرا ټیبل ډرا ټیبل په مدد باندې مونږ په ماوس باندې په خپل مرزی باندې ټیبل جوړولی شو او د دې نه مخکې چې تاسو کم سټایل په کار دی نو د دې دنه سلیکټ کوئ مثلا بارډرز ما دا کږې وږې کرښې ورکړې دننه پکې زه وایم چې یاره ټریپل لاین دی راشي او د ټریپل لاین کلر چې کوم دی نو زه وایم چې یاره دا دی بلو راشي نو په دې کې به اوس چې کوم دی نو ان سایډ لاین ټریپل لاین به او بلو دی دا زموږ سره یو کالم ما کریټ کو او دا ما رو کریټ کو نو دا زموږ سره د دې ان سټایل فارمیټینګ باندې موږ دا کولی شو ورپسې بل کمانډ زموږ سره دلته دا دی اریزر اریزر چې کله مونږ پریس وساتو تاسو وګورئ د ماوس دا پوینټر چینج شو دا د دې دنه مونږ دا واپس اریز کولی شو چې څومره سلیکشن تا وکړو اپ کومره ډیلیټ کیږي اوس واپس دا انډو کوم زم چې دا لاین چې کوم ما ورکړی دی کوم رو نو دا کومره سلیکشن وکړي نو دا به ډیلیټ شي که کمپلیټلی ډیلیټ کول غواړئ نو ټول سلیکټ کوي ون ټیبل به ډیلیټ شي نو دا په ټیبل کې زموږ سره چې کوم دی ډیزاین کمانډونه چې دا مونږ وکړو اوس په دې کې مونږ لے آؤٹ سٹارټ کوو لے آؤٹ زموږ سره څه کار کوي ایک نمبر سلیکشن دی چې مونږ ورته وایو چې سیل سلیکټ کړو یو کمپلیټلی یو سیل سلیکټ شو
ده زمسر سلكشن ليبل. بدي كده كالم كالم بسلك كي رو سلكت رو نو رو بسلك كي او سلكت رو تيبل نو تيبل بسلك كي وز دلتا يوز ابلاي كوما سلكت رو نو كومبليتلي يو رو سلكت سلكشن واپس ما ختم کو زو سوي مچ سلكت كالم نو كومبليتلي يو كالم بن سلكت كي ها كالم بسلك كي چ كم بني کرسر ولاړی اوس پرس کا فادر نیم باندې ما کرسر ودرولو او دلته زو ورکو مچ کال سلیکټ کالم نو کالم سلیکټ شو یو دا طریقه ده. یو دلته تاسو راشي وګورئ د ماوس نه دا تیر ایرو شکل جوړ شو چې دا کلیکونو دام سلیکشن کیږي یا پرس کا دلیل نه دا ایرو دا سټایل جوړ شي چې کلیکینګ وکونو دم سره به ون اورو سلیکټ کیږي د دې ځای نیم کولی شو دغه ځای نیم کولی شو وسو بده بس دا کمانډز کو ډیلیټ په دې کې ډیلیټ سیل دی یو سیل به زموږ سره ډیلیټ کیږي ډیلیټ کالم دی یو کالم به ډیلیټ کیږي چې کوم باندې څومره تا سلیکشن کړی یا په کوم باندې کرسر ولاړی ډیلیټ رو نو یو رو به ډیلیټ کیږي او که ډیلیټ ټیبل هم ورکو نو ډیلیټ کمپلیټلی ټیبل به ډیلیټ کیږي اوسو زموږ سره کرسر چې کوم دی نو په سیریل نمبر باندې دی دلته زه ورکوم چې ډیلیټ کالم نو کمپلیټلی سیریل نمبر کمپلیټ ډیلیټ شو اوسو په لاسټ نمبر دغه باندې رو باندې موږ کرسر ودرولو او زور سوین چې یاره ډیلیټ رو د دې نه ډیلیټ رو کمانډ چې موږ اپلای کو نو دا لاسټ نمبر ټو نمبر ریکارډ تل ها انعام 550 مارکس دی دا ون رو غزم سره سلیکټ شي التا 550 مانو سلیکټ کړو ور سره سلیکټ شو ځکه چې ما ورته اورډر کمانډ راځي ور کړو چې کمپلیټلی رو زم سره ډیلیټ کا واپس انډو کوو نیکسټ کمانډ کو سیکو انسرټ مطلب د 2 نمبر او د 1 نمبر په منځ کې چې کوم دنو اضافي رو مونږ وړو نو انسرټ ایباو د دې نه بره چې کوم دنو یو اضافي رو راځي ک انسرټ نو بلو ما ورکو نو لاندې به یو رو راځي زموږ سره دا زموږ سره انسرټ رو ایباو او انسرټ بلو کمانډ سي پریکټیکلی اپلای کوو تاسو ورته ګورئ انسرټ بلو نو لاندې زموږ سره چې کوم د کرسر په 1 نمبر ریکارډ باندې ولاړو ځکه دلته په منځ کې راغی اوس دا واپس د کوم کرسر اوس ما لاندې ودرولو او سوري دلته ایباو ما کلیک کړو اوس کپرس کا زور ته اوس ویم چې یره د 1 نمبر ریکارډ نه بر دغه کنو کرسر ما په سیریل نمبر باندې ودرو اوس کمانډ ور کوم چې انسرټ دو پیری زمانه کلیک شو انسرټ بیلو زم سره دو روګانی ډایرک انسرټ شي دغه رنګي کپرس کوم غور کا ورته وایو چې یاره ایباو نو اوس په 1 نمبر ریکارډ باندې ولاړ دی نو ایباو زموږ سره به انسرټ سوري بلو میور کو نو بلو باندې لاندې به انسرټ کیږي انسرټ لیفټ او رایټ نو دا دواړه به زموږ سره کالم کریئټ کوي زموږ سره نیو کالم ایم ټی کالم خالی کالم به کریئټ کوي سیریل نمبر نه دې طرف ته یو کالم کریئټ شو اوس دا ما انډو کو زم چې د مارس نه هغه طرف ته کالم راشي نو انسرټ رایټ ورکن هغه طرف ته راشي وز دا ون کالم ون سیل د دینه د لاینونو منځمي ختمول غواړو نو دلته موږ کمانډ ورکو مرج سیل چې کله موږ ورکو دا کمپلیټلی ختم شو وسو پدې کې زو سوي م چینه پدې کې دا چې چلو کې چیرې پدې کې واپس دا سپلټ کا نو سمبر روګانی ستا په کار دی نو دلته به روز کې چینجز وکي روز زما 3 په کار دی او دا کالم چې کوم نو یو په خپل ځای صحیح دی نو دا به ون کو او روز ما 3 کړ دلته چې اوس اوکي کلیک کړو هغه رنګي زموږ سره دا کریئټ شو اوس دا یو سیل ما سره کو زه سویم چې په دې کې زموږ سره چې کوم دی نو درې کالمې نورې راولې نو د 3 کالم زور ته په دې کې د دې مزید نور کالم سره کپرس کا دا ټیبل په من باندې جدا کو د دې لپاره موږ کمانډ ورکو سپلټ ټیبل نو دا په من باندې جدا شي او دوه پیرې ما انډو کلیک کو چې دا کمانډ زموږ سره ختم شي بل پټ کمانډ پسې کو اټو فټو ऑटो फिट टू कंटेंट ऑटो फिट टू कंटेंट दा करके चे दमु सरा दा टेबल दा लिखल चुकुम दे टेबल दुमरा उड़ के चे सुमरा लिखल ली पड़ी की दा उसको गर स्मॉल साइज के शो तो उस पे चे सुमरा स्क्रीन विंडो दा दागे पुता पे उसकी नदल तो बोर को ऑटो फिट टू विंडो या परस का दा अवलने चुकुम रिकॉर्ड दे दा रे हाइट चेंज कवल गोड़ो नदल ता दा वड़ी बड़े बटन ही चीजें बड़ा बटन चे क्लिक को नदा इंक्रीज की अवलने चे क्लिक को नदा डिक्रीज की مطلب سائز اوس وګوره غټیږي لاندې بٹن چې کلیک کړئ نو دا کمیږي د غرنګې دا کالم دی ورپسې کالم ویټ دا غي کالم پلنواله کمی 1.08 د دې پلنواله دی د دې دنه دا کمیږي او د دې پر بٹن چې ته کلیک کړئ نو سیوا کیږي دا نننی کمانډز زمو سره یو سو کمانډز پات شو ان شاء الله دا به تاسو ته په بل ویډیو کې کو او موږ ته اجازه ترا کوي فی امان الله والسلام.